Assalamu alaikum. Welcome to Corset Exams. Also, instructor Muhammad Talha. په لاس لیکچر کې مونږ سیل سایز ویلو، په نن لیکچر کې مونږ الاینمنت ګروپ وایو. په الاینمنت ګروپ کې مونږ سره دلته مختلف الاینمنت دي مونږ سره. دې کې مونږ سره ټوټل 9 ټایپس دي. دې کې خو مونږ سره فار ایگزامپل اول د ټاپ الاین دی، بیا مونږ سره دې کې میډل الاین دی، بیا دې کې مونږ سره لایک میډل یا سنټر الاین دی، او دې کې مونږ سره باټم الاین دی. خو بیا په دې کې مونږ سره دو آپشن مزید نور هم دي، لایک مونږ سره ټاپ لیفت، ټاپ سنټر، ټاپ رائټ الاین. داسې مونږ سره دی سنټر لیفت، سنټر چې کوم مونږ سره دی میډل، لایک سنټر میډل هم ورته ویلی شي، مکمل سنټر هم ورته ویلی شي، او دا مونږ سره شي سنټر رائټ دی مونږ سره. بیا مونږ سره باټم لیفت، باټم سنټر، باټم رائټ دی مونږ سره. دا مونږ سره د الاینمنت ټایپ دي. اوس به دا مونږ کله یوز کو؟ فار ایگزامپل مونږ دلته نه دې له دا هایټ لږ انکریز کو، دلته ما هایټ انکریز کو د فرست رو له، او دا ورډ ما سره چېرته موجود دی؟ په دې سیل کې ټاپ لیفت طرف ته موجود دی، مطلب دا ټاپ طرف ته هم موجود دی او لیفت طرف ته هم موجود دی. که زه دا ټاپ سنټر ته راوستل غواړم نو زه په دې باندې کلیک کوم. اوس وګورئ مونږ سره فرست ورډ صرف کیږي، زه بس وکم د دې ټول به داسې درې واړو سیلونو به سلیکشن وکم، بیا مونږ سره دلته تاسو یوز کی ټاپ سنټر. نو دا مونږ سره چېرته دی؟ اوس ټاپ سنټر کې. که زه دا ټاپ رائټ ته شفت کوم نو زه په دې باندې کلیک کوم، دا مونږ سره ټاپ رائټ ته راغلی. که بیا زه یم چې دا مونږ سره یا سنټر یا میډل تاسو هم ویلی شي، میډل لیفت مونږ سره دا په میډل لیفت کې مونږ سره موجود دی، داسې بیا مونږ سره میډل سنټر اینډ میډل رائټ دا تاسو کولی شئ دلته الاین کولی شئ. بیا مونږ سره دی باټم لیفت، باټم سنټر اینډ باټم رائټ، تاسو صرف دا یوز کړئ. لہذا دا ضروري نه چې مطلب تاسو ټاپ اینڈ باټم او سنټر یوز کړئ، صحیح ده؟ تاسو صرف دا یوز کولی شئ. فار ایگزامپل زه دې نه لا ویډ واپس کوم، ولګ دا ویډ والا مالک کم کو واپس سلیکشن میں دو کو دې کې صرف تاسو دا ټاپ والا دا هم یوز کولی شئ، صرف ټاپ والا سنټر یا رائټ والا. دا مطلب موږ اکثر داسې سنټر کې لیکل کو، رائټ کو خیر څوک نه کوي، خو سنټر کې سم ټایم خلک لیکي اینډ داسې هم لیفت طرف ته هم خلک لیکي او سنټر ته هم بعضې وخت کې خلک ټایټل وغیرہ چې کوم دی هیډینګ وغیرہ هغه موږ څه کو سنټر کې موږ لیکو، دا تاسو کولی شئ یوز کولی شئ. بیا بس یې موږ سره ټیکسټ ډایرکشن، کدی له تاسو دا ډایرکشن چینج کوئ، تاسو دا نوم داسې لیکئ، تاسو دا نوم دارنګ لیکي، روټیټ ټیکس اپ یا روټیټ ټیکس ډاون، مطلب دا دوه سیزونه دي پکې، نو دا تاسو کولی شئ یوز کولی شئ. بیا دې موږ سره خپل لاین دی. اوس که زه دا سنټر ته کوم نو دلته موږ سره سنټر خپل لاین دی، دا بیا موږ سره دی خپل لاین دی، دا تاسو کولی شئ یوز کولی شئ. دا موږ سره څه شی الاینمنت. دې نه پس موږ سره راځي سیل مارجن. اوس سیل مارجن موږ څه ته وایي؟ موږ سره مارجن فور سایډ فری سپیس ته موږ مارجن وایي، مطلب تاسو بوکس کې هم کتلی، ګایډز کې هم کتلی، ای کې موږ سره ټاپ طرف ته هم سپیس وي، باټم طرف ته هم وي، لیفت طرف ته هم وي او رائټ ته هم وي، دې ته موږ مارجن وایي. او دې کې که تاسو وګورئ نو موږ سره دا نیم د کوم دی نه سٹارټ دی؟ لږ مخکې نه سٹارټ دی، مطلب دې کې موږ سره لږ غونډه سپیس شته دی، دغه سپیس ته موږ دې کې مارجن وایي. اوس په دا مارجن موږ دې له څنګه کمو زیاتو؟ فار ایگزامپل فرست رو ما ټوله سلیکټ، دا خو مې اول ټاپ لیفت طرف ته شیفت کړ، دین راغم سیل مارجن ته، او دلته نه تاسو کولی شئ ټاپ طرف ته څونه مارجن ورکوئ، نو دلته تاسو مارجن څه کولی شئ؟ کمولی زیاتولی شئ. ما 0.07 مې کو، او دلته نه لیفت طرف نه څونه مارجن ورکوئ؟ داسې 0.15 مې کو مارجن، چې کله زه اوکې باندې کلیک کوم دې مارجن به موږ سره زیات شي. اوس وګورئ د ټول ټیبل کې موږ سره مارجن زیات شو، مطلب اوس چې کله زه لیکل کوم لږ نور به هم ما سره مخکې لیکلی شي. دارنګې تاسو کولی شئ دې کې مارجن هم یوز کولی شئ. مارجن موږ ټیبل کې دونه خاص نه یوز کو، ولې چې موږ کم نارمل مارجن بس هماغه موږ څه کو یوز کو. ما واپس کنټرول زی کو لږ. ها د دې نه پس راځي موږ سره سورټ راځي، او سورټ کمانډ موږ سره پاره یوز کو. دا موږ ascending descending لپاره یوز کو، دې ته موږ A to Z هم وایي، ascending to descending وته هم وایي، lowest to highest هم دې ته موږ وایي. او دا موږ کله یوز کو؟ لیټ سپوز زه به دا فرست رو صرف ډیلیټ کم لامره صرف تاسو په یو لپاره. دې کې ما سره لیټ سپوز نیم دی، دې کې ګوره ما سره A نم نوم شته دی، اس نم نوم پکې شته، اس نه نشته پکې، آی نه دی پکې، ټی نه دی پکې. زه به دې کې داسې څه نومونه ولیکم، لایک د دې په ځای به زه باسط ولیکم، باسط. د یو نوم په ځای به زه ذاکر دی وي، ټیک ده، د آی په ځای به زه دلته څه ولیکم؟ ذاکر به ولیکم، داسې نوم ولیکلو. نو بس زه یم چې دا نومونه ټیک دي. اوس فار ایگزامپل زه یم چې زه دا سورټ کم، چې کوم موږ سره A نه نوم راځي هغه د ټاپ کې راځي، بیا B نه، بیا C نه، بیا D نه، داسې نومونه دې راځي موږ سره. نو موږ په سورټ کمانډ باندې کلیک کوو، چې کله زه په دې باندې کلیک کوم او زه به دلته څه سلیکټ کم؟ سورټ باندې ته به راشم او دلته نه به زه کالم 1 سلیکټ کړم، او ورته هم دا څه ته واړو اسینډینګ باندې زما چې اکاونټ دی، اینډ دین چې کله زه اوکې باندې کلیک کوم دا موږ ته اسینډینګ شي. اوس وګوره اول موږ سره کوم یو نوم راغی؟ ایمن راغی، ولې چې د A نه موږ سره راځي، بیا علي، بیا ایان، بیا موږ سره باسط، بیا موږ سره دانیال، بیا فهیم، بیا طلحه، بیا ذاکر. او که زه هم چې دا ډیسینډینګ ته واړم نو سورټ ته به راشم، دلته په دې باندې به کلیک کوم او څه به یوز کوم؟ کوم یو موږ کالم سورټ کول غواړو؟ کالم 1.
څه شی یوز کول او ډیسنډ اوس په دا موږ سره دا الټه طرف نه سٹارټ مطلب زیډ طرف نه بس سٹارټ شي لاست کې موږ سره ا راځي دا رنګ تاسو کولای شئ د یوز هم کولای شي د دې نه پس راځي موږ سره ریپیټ هیډر رو اوس ریپیټ هیډر رو موږ سره پار یوز کو لیټ سپوز دلته یو رو انسرټ کوم او زه دې کې لیکم نیم دلته کلاس and دلته رول نمبر دا مو لیکل دې له بزله غونډه کلر هم ورکم بولډ مم کو لایک دوباره بزدا سو کم ختم وک ټول ټیبل مې ختم کو دلته نه ما انسرټ کو سم انسرټ کو یو خپل ما یو ټیبل انسرټ کو لایک دې کې ما سو واغسته نمبر اف کولم د ما سونه پکار دي 3 نمبر اف روز ما سونه واغسته 1500 او ما اوکے باندې کلیک کو دا ما انسرټ کو دلته مو لیکلو نیم دلته مو لیکلو کلاس and دلته مو لیکلو رول نمبر صحیح ده دې له ما دلته یو فیل کلر هم ورکو سلیکشن مې وکړو او فیل کلر مې یوز کو صحیح ده او لیکل که تاسو بولډ کوئ نو لږ ته بولډ کولای هم شي چې لږ ته هیډینګ دی دا اوس وګورئ دا موږ سره په دې فرست پیج کې موږ سره په دې ټیبل په سٹارټ کې موږ سره هیډر شته په دې کې دا موږ سره د دې هیډر دی دا فرست رو چې کوم دی دا موږ سره څه کنسیډر کی هیډر کنسیډر کی او که زه دویم پیج باندې ځکه دې کې موږ دا ټیبل ډیر کافي لینث انسرټ کړو دا موږ سره په دویم پیج هم راغلی دا اوس وګورئ موږ سره په سیکنډ پیج باندې هیډر رو نشته دی اوس که زه کنټرول پی سره پرنٹ پریویو چیک کوم په فرست پیج باندې موږ سره هم هیډر رو شته دی په سیکنډ پیج باندې هیډر رو نشته دی په تھرد پیج هم نشته په فورث پیج هم نشته په یو پیج هم ما سره هیډر نشته دی صرف په فرست پیج باندې دی اوس زه یم چې دا په ټولو باندې ریپیټ شي زه به دلته راشم ټیبل لی اوټ ته او دلته نه به زه یوز کوم ریپیټ هیډر رو باندې چې کله زه کلیک کوم نو موږ سره به څه شي په دې ټولو ټیب دغه پیجز باندې ما سره رو څه شي موږ سره هیډر رو موږ سره ریپیټ شي داسې اوس په موږ سره په فرست پیج باندې هیډر رو وي په سیکنډ باندې په تھرد فورث ففت 7 8 پیج باندې ټولو پیجونو باندې ما سره څه شي وي هیډر رو به ما سره موجود وي د دې نه پس راځي موږ سره convert to text for example دلته ما سنو مو لیکلو علي class 6 and roll number 101 داسې عمر class 7 and 102 roll number داسې ما بل نوم لیکلو Hemant 9th or for example let's suppose دلته ما 103 roll number لیکلو دلته مې بل نوم لیکلو فهیم داسې ما یو څو انټریانو کې او دلته مو لیکلو 6 and دلته ما sorry 6 ټیک شو پس ټیک ته 6 مې لیکلو then 104 roll number then ما بل لیکلو نیم طلحه دې کې ما سو لیکلو فار ایگزامپل 9th او دې کې ما سو رول نمبر لیکلو 105 دا پکې ما انټری موکم اوس زه ما چې زه دا ټول ټیبل څه ته واړم ټیکست ته واړم څه ته واړم ټیکست ته نو دې لپاره به زه وکم کنټرول زد یو سټیپ ټیک شو زم چې دا ټول ټیبل زه څه ته واړم ټیکست ته واړم نو زه به ټول ټیبل سلیکټ کما او را بشم چرته کنورټ ټو ټیکست باندې وځ کلیک کما دا موږ څه ته وړي ټیکست ته وړي اوس په دا ما سره ټیبل نه وي لغون ته ټایم اخلي دا موږ سره ټیکست ټیبل نه دی ول چې کله زه په دې باندې کلیک کوم موږ سره ټیبل پراپرټي نشو کیږي سیده واپس به دوباره دې سلیکشن وکم انسرټ ته وراشم ټیبل ته وراشم او سبا باندې کلیک کوم کنورټ ټیکست ټو ټیبل دا دی بالکل اپوزیټ کمانډ دی چې کله زه په دې کلیک کوم دا موږ سره ته وړي واپس ټیبل ته دوباره وړي پدې کې موږ سره ټیبل لیاوټ کې لاست اپشن موږ سره څه شی دی پکې کزل تراشم موږ سره د فارمولا څه شی دی فارمولا اوس فارمولا دلته موږ د ایکسل چې کوم بیسیک فارمولاز دی هغه موږ یوز کولای شو لکه تاسو سم وغیرہ یاد وي هغه موږ یوز کولای شو کاونټ سمپل چې کوم فنکشن دی فارمولاز دی هغه یوز کو کزه په دې باندې ماوس پوینټر پرې دا موږ ته سوي اډ ا فارمولا to a cell to perform a simple calculation such as average sum or count equal to دلته equal to نه فارمولا باندې وتا سو کلیک کړئ دلته به تاسو یوز کړئ equal to sum bracket start او بل کې above ولیکئ چې ما ته برنې ډیټا څخه سم کاو چې کله زه اوکې باندې کلیک کوم نو دا ډیټا موږ سره شي سم وي ما ته چې دا 515 موږ سره شي د دې سم دی مطلب دا ټول ما سره دی اډیشن وکړو نو دا موږ سره ټیبل لیاوټ ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې موږ سره ډیسکس کوو الستریشن ګروپ کې موږ سره فرست چې کوم کمانډ دی اپشن دی پکچر به ان شاء الله ډیسکس کوو